ښه امید صاحب د غزل نه مخکې څه شعرونه دي چې هیڅ رنګ به رانه وړي بس جاړي اوس دې زما د تلو نه پس جاړي هیڅ رنګ به رانه وړي بس جاړي اوس دې زما د تلو نه پس جاړي او جانان خبر شو د بیلتون د زوره غم یې زړګی کړلو تس نس جاړي او زما د تلو نه پس نیم نه دی پاتې زما د تلو نه پس نیم نه دی پاتې د مخکې نه اوس یو په لس جاړي او دوه شعرونه نور چې تا غږ راونه کړو قربان لاړم بې ننګه زه د خدای په امان لاړم تا غږ راونه کړو قربان لاړم بې ننګه زه د خدای په امان لاړم او د سرو په نرخو متا وبیلمه د سرو په نرخو متا وبیلمه خواره شوې ډېر درنه ارزان لاړم مننه او د سرو په نرخو متا وبیلمه خواره شوې ډېر درنه ارزان لاړم او د غزل دغه شعرونه چې هسې مه کوه اقرار زمانه نه ده هسې مه کوه اقرار زمانه نه ده زړه قلار شه د ادبار زمانه نه ده محبت اوس هغه پاتې نه دی سم شه وبه نه مومې دلدار زمانه نه ده محبت اوس هغه پاتې نه دی سم شه وبه نه مومې دلدار زمانه نه ده او هر سړی د بدنیتۍ په سین لاهو دی هر سړی د بدنیتۍ په سین لاهو دی د ټپې او یک هزار زمانه نه ده او ټول دروغ درته اوس مخامخ ښودل شي ټول دروغ درته اوس مخامخ ښودل شي ماډرن وخت دی د اخبار زمانه نه ده مننه ټول دروغ درته اوس مخامخ ښودل شي ماډرن وخت دی د اخبار زمانه نه ده او مینې نشته دی سهیله که پوهیږې دا د مینې د روزګار زمانه نه ده درې شعرونه نور چې قامت به یې اوچت تر بر اسمان ښکارېده قامت به یې اوچت تر بر اسمان ښکارېده یو ښکلی د یوسف د خاندان ښکارېده او زما په جنازه یې ماتمونو ته پام وکړو زما په جنازه یې ماتمونو ته پام وکړو قاتل هم مې په مرګ باندې خپیمانه ښکارېده مننه و د خپل ولس په غم مې هېڅ نغمې ونه وې لاړې د خپل ولس په غم مې هېڅ نغمې ونه وې لاړې پنکار زما د خاورې هم بې ایمانه ښکارېده ښه د غزل څه شعرونه چې د شرابو په بوتل به مې غلط کړو د یار غم و په سچل به مې غلط کړو د شرابو په بوتل به مې غلط کړو د یار غم و په سچل به مې غلط کړو دا خپل زړه به مې په څه ناڅه دوکه کړو دا خپل زړه به مې په څه ناڅه دوکه کړو ستا د لاسه مکمل به مې غلط کو او شاعري څه وه په غم پورې خندا وه شاعري څه وه په غم پورې خندا وه د چا شعر د چا غزل به مې غلط کړو او ما به ځان ته پرېښته وې په دې ښار کې ما به ځان ته پرېښته وې په دې ښار کې په دلیل ټول چاپېرچل به مې غلط کړو او د غدار نوم به ورپورې و په خپله د غدار نوم به پرپورې و په خپله د دې خاورې ښه رتل به مې غلط کو او د سهیل منافقت هم د کمالو د سهیل منافقت هم د کمالو سم به نه و چې یو ځل به مې غلط کړو چې تا د سترګو بدلولو چلې زده کو ما د زړه د صبرېدلو چلې زده کو تا د سترګو بدلولو چلې زده کو ما د زړه د صبرېدلو چلې زده کو او تا به زه په هر قدم راغورځولم تا به زه په هر قدم راغورځولم اوس مې بیا د پاسېدلو چلې زده کو او پوهېدمه چې مې قدر پتا نه و پوهېدمه چې مې قدر پتا نه و ما د ځان راټولولو چلې زده کو ډېره مننه